السلام علیکم خوږ دوستانو، په دې هیله چې ټول به تر زه یم سردار ولی هریان ټیکنیکل هریان یوټیوب چینل څخه. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شئ بې نوم آی ډي جوړ کړو. خوندوره او په زړه پورې طریقه ده، هیله ده تر پای وګورئ. بې نوم آی ډي د لینک په واسطه جوړیږي، هغه هم ډېره په اسانۍ سره، نور ساده آی ډي رقم ته جوړیږي. انشاءالله زه به د لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړم. نو مخکې دین چې زه ویډیو شروع کړم، نو تاسو خپل ډېر راجزانه توګه هیله کوم چې زما یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د ګنټې نښان وهئ تر څو زما هر ویډیو تر تاسو ژر ورسیږي. نو اوس زه د ویډیو تر اپ ویډیو شروع کوم. نو تاسو کله چې یو نوی اکاونټ جوړوئ، نو تا هغه چې ته ولاړ شئ، نو تاسو دلته وهئ کریټ ا نیو اکاونټ. نو دا مو چې کله وهئ دلته به وهئ نیکسټ. دلته ستاسو خو فرسټ نیم او لاسټ نیم وایي. د فرسټ نیم کې تاسو ته خاص یو دانه لینک زه تاسو د ویډیو په ډسکرپشن کې درکوم، هغه به دلته هم پیسټ کوي او دلته به هم پیسټ کوي. دا مو چې کله دواړه جو کې پیسټ کړو، نو دلته لیکلي نیکسټ. نو په دې نیکسټ باندې دلته سره کوو. دا مو چې کله وایي، نو دلته تاسو خو شمیره غواړي. زه شمیره نه ورکوم، زه ایمیل ادرس ورکوم. نو دغه د ما خپل ایمیل ادرس ورکړو. آی کله زه کله ایمیل ادرس ورکړو، نو ته لیکلي نیکسټ. زه په دې به نیکسټ باندې کلیک کړم. تاسو کولی شئ په لمبر هم جوړ کړئ. نو زه دلته خپل تاریخ ورته انتخابوم. تاسو که هر تاریخ انتخابوئ، یو دانه ورته انتخاب کوي. نو دا د ما تاریخ ورته انتخاب کړو. دلته زه لیکم نیکسټ باندې کلیک سره کوم. دلته زه ایمیل انتخابوم. نو دلته یو نوی پاسورډ تاسو نه غواړئ، تاسو به یو نوی پاسورډ ورکوئ. نو زه وزم دلته یو نوی پاسورډ ورکوم. دا د ما نوی پاسورډ ورکړو. نو دلته ساین اپ باندې کلیک درسره وکړئ. دلته لیکلي کریټ ا نیو اکاونټ، نو تاسو دلته کریټ نیو اکاونټ ووهئ. دلته وبخنه سره دا ایمیل ادرس قبول نه کړ، زه اوس یو بل نوی ایمیل ادرس ورکوم. دلته نیکسټ وهو سره انتظار کوو. دا دوستانو زمونږ بې نومه آی ډي جوړه شو. دلته تاسو اوکې ناو، دلته به ناټ ناو باندې درسره کلیک وکړئ. دلته به تاسو هر کله دا وهم، دلته به تاسو هر پنځه عدد کوډ غواړي. دا تاسو خپل دا پنځه رقمي کوډ ورکړئ. تاسو بیا ایمیل ته کوډ راشي او یا هنګ پلمبر جوړوئ، نو تاسو لمبر ته به هغه کوډ راشي. نو دا وه د بې نوم آی ډي جوړولو طریقه. په دې هیله چې د پام وړ هم ګرځېدلې وي. تر بیا پور چې دا څخه خوندوره ویډیو تر تاسو آمده کومه، په لویه بخون کې خدای مو سپارم. هر چیرې چې یاست، یا الله مو مل شه.